دا د کابل او د شمال ولایتونو هغه لار ده چې خلک د دوشي د بغلان ولایت دوشي ولسوالۍ نه قیام درې ته همدار از تلو برفق ولسوالۍ ته او بیا دوه میغزرین ته او دا اوس د بامیانو ساحه ده دوه میغزرین ساحه ده خلک ځي کابل ته. په دې لاره باندې لاره ډېره زیاته خرابه ده که څه هم نوبت ده یو اړخ نه. په دې لاره باندې یو موټر ډېر ساعته له بغلان نه تر کابله مزل کوي. امرو را خو پرسان نکو از امارات خواهش میکنیم اول امروی شیبه را بخیر جور کنه. سال هم خالی دو ماه و سه ماه تا به زمستان شاید بند باشه. راهی به دست شیبر بی خراب است. کل اگه مردم آین دین روز حرکت کرده گیم تا والی به دست به تالا و برفک دا چیل نرسیدیم. دعا و می خذرین. دیگه نیم مخلوق است کل اگه پریشان از دین امی راه به دست به تاور یک تا مشکلات داره مالجی داره. له هغې وروسته چې د سالنګ د لارې بیا رغونې چارې پیل شوي او لار د ترافیکو پر مخ تړل شوي د شمال نه ولایتونو اوسیدونکي د خاواک د پیچومي یا کوتل له لارې چې له پنجشیر او اندراب تیریږي او همداراز د شیبر او شکاري درو له لارې کابل او نورو ولایتونو ته تګ راتګ کوي. د خاواک کوتل لار چې د شیبر په پرتله لنډه ده تازه د واورې د ورښت له امله تړل شوي او شمال ولایتونو ته د تګ راتګ یوازنۍ لار شیبر دره پاتې ده چې هم بار وړونکي او هم د سورلۍ موټر پرې تګ راتګ کوي. رای شیبر است اینمی از دام اینه میبینه دیگه خودتان اینمی حال روز اثر اینی مردم غریبی که ما دقیقه شید که ما نام سالنگ بم کده این چیز رای خواک هم برف زده بود بند شد از این را آمده اینمی تین جنجار جنجال هست اینمی حال روز خود ویدیو بگیم شد که حرکت کده بودی؟ ساعت شش بود تانوز از تلاو برفه گیله تیر شدی؟ نه بوده این در تلاو برفه د شیبر پر لار تلونکي مسافر وای د دې ترڅنګ چې دغه لار زیاته اوږده ده سړک هم خراب دی او د موټرونو زیات ازدحام له امله نشي کولای چې پر وخت خپلو چارو ته ورسیږي. دوی وای خپل مریضان هم پلازمینې کابل ته پر وخت نشي رسولای. وضعیت بسیار خراب است، روبندان است، بسیار مردم پریشان است، سړک بسیار خراب است، مردم مریض داره، بسیار مردم پریشان است از این راه. د سالنګونو لار چې د شمالي ولایتونو او پلازمینې کابل ترمنځ تر ټولو نږدې لار ده دمګړې تر کار لاندې ده او ټاکل شوی چې دوه میاشتو کې د بیا رغونې چارې بشپړې او بیرته د ترافیکو پر مخ پرانستل شي.